بسم الله الرحمن الرحیم. الکاینونه، الکاینز دا زموږ نوی ټاپک دی. الکاینز الکاینز مخکې موږ هم ویلو چې دا هغه غیر مشبوع هایدروکاربنونه دي چې کاربن ترمنځ یوه درې اړیکه لري. کاربن ترمنځ یوه درې اړیکه لري. موږ سره ډېر زیات کاربنونه پکې دي یو مرکب کې، خو یوه اړیکه پکې کاربن ترمنځ درې ده. نو دې ته به موږ چې یو الکاینز یو. صحیح ده؟ نو یو خو درې اړیکه لري، یوه درې اړیکه لري. صحیح ده؟ او دې ته موږ اسیتلینیک درې اړیکه یو. اسیتلینیک صحیح ده؟ دې ته موږ اسیتلینیک درې اړیکه موږ یو د کاربن درې اړیکې ده. یوه دویمه خبره باید ستاسو دا پکې یادوي چې د دې جنرال فارمول چې دی، جنرال فارمول CnH2n -2 دی. یعنی که دلته موږ واخلو الکان دپاره CnH2n جمع 2 دی او CnH2n دا د الکین دپاره دی. ښه، الکین دپاره مطلب دا دی چې الکان چې دی الکین څخه پکې 2 هایدروجنه زیات دي، یا الکین د الکان څخه پکې 2 هایدروجنونه کم دي. او د الکاین دپاره Cn -2 دی، نو دا الکین نم 2 کم لري. چې دی الکین نم 2 هایدروجنونه کم لري، نو د الکان په مقابل کې د ده نه خو 2 هایدروجنه دا کم دي، او دوی ترمنځ هم 2 هایدروجن فرق دی. نو الکاین چې دی د الکین په مقابل کې، الکان په مقابل کې 4 هایدروجنه کم لري. 4 هایدروجنه څه لري؟ کم لري. ها، نو دې وجه نه دلته ګوره -2 لیکلې، یعنې د الکین نن چې پسې 2 کم کې، نو د الکان نه به 4 کم شي که نه. نو الکین نه 2 هایدروجنه کم لري او د الکان په مقابل کې 4 هایدروجنه دا کم لري. صحیح ده؟ ان د کاربنونو شمیر دی موږ سره، ان د کاربنونو شمیر دی. نو که ان قیمت تاسو سره 2 مثال په توګه، نو تاسو سره به راشي 2 H2 ضرب 2 -2، نو تاسو به راشي C2 H4 -2، نو دا به تاسو سره راشي C2 H2. صحیح ده؟ او دا موږ سره دی C درې اړیکه CH، دا ایتاین دی. اوکې، درېمه خبره پکې دا ده که نه چې دله موږ نوم جوړو، مثلا الکان دی که نه، الکان نه به ENE وغورځې او هغې په ځای به څه راچې YNE به راچې، نو تاسو سره به راشي الکاین. مثال په توګه ایتانو که نه، ایتان نه ENE لرې که، ANE لرې که، هغې په ځای واچوه YNE، نو ایتاین به شي. چې به شي موږ سره ایتاین به شي. صحیح ده؟ ایتاین، دا تاسو سره ایتاین راغلی. صحیح ده؟ نو وروستاړی د الکاین دپاره YNE دی. ښه، YNE. نو دغې که ان قیمت تاسو سره مثلا 3 شي، ان قیمت څو شي؟ ان قیمت 3 شي، نو موږ سره فارمول څه و؟ CnH2n -2، دا عمومي فارمول د الکاین دپاره. نو C3
H 2 ضرب 3 منفي 2 نو C3 H شپږ منفي 2 نو تاسو سره راشي C3 H څلور. چونکې 3 کاربن دي نو 3 کاربن دپاره موږ استعمالو پروپ او 3 ګونې اړیکې دپاره موږ استعمالو YNE. نو د نوم به څه شي؟ پروپاین. د نوم به څه شي؟ پروپاین. که ان قیمت تا سره راغی څلور هلکه فارموله کې وضع که نو C څلور H 2 ضرب څلور منفي 2 C څلور H اته منفي 2 C څلور H شپږ. نو څلور کاربنز دي نو زه به د څلور دپاره زه لیکمه بوټ او درې ګونې اړیکې دپاره زه لیکمه YNE. نو دا به تا سره شي بیوټاین. دا به تا سره څه شي؟ بیوټاین. اوس یو اکټیویټي ده وایي چې لاندې موږ ته ځینې کمپاونډز یې راکړي وایي د دې مالیکولي فارموله مو لیکه او دا د هایدروجن په واسطه بشپړ کړئ. نو اول به ولیکو C ټریپل بانډ C او C. په دې هایدروجن بشپړولو کې موږ ویلو چې هر کاربن له باید زه اړیکې برابرې کړم شي څلور. نو دې کاربن دې څلور اړیکې برابرې کړي. درې کاربن سره جوړ کړي او دا کاربن دې درې اړیکې برابرې کړي دي څلور. یوه دوه درې او یو ده. دې سره هایدروجن ته ضرورت نشته او دې بل دې یوه اړیکه جوړه کړې نو خیر دې ته څه ورکړه؟ دغه ورکړه. او دې کې به یو بل کار هم کو چې د ده نوم به شي موږ سره پروپاین. پروپ دی او YNE به ورسره یو ځای کړي پروپاین. او دا زه داسې هم لیکلی شم چې CH ټریپل بانډ CH 3 دا مې ولیکه. دا خلاص شو. بل یې موږ ته راکړی دی C ټریپل بانډ دی C ها د دې دی یو اړیکه کمه ده نو په دې مې هایدروجن واچو. د دې دی پوره دي د ده دوی جوړې کړي یو به پاس او لاندې ورته واچو او د دوی یوه جوړه کړي درې اړیکې به ورته نور هم پوره کړم. ها د دې فارمول څه شو د دې د پروپاین والا نو درې کاربن دي هایدروجن به پکې شي څلور. ویم شماره یو دوه درې څلور. فارمولې تاسو معلوموئ صحیح ده. ها د ده چې د فارمول به د څه راشي C یو دوه درې څلور. څلور کاربن دي څلور په دوه کې اته اتونه دوه لري که شپږ هایدروجنز لري یو دوه درې څلور پنځه شپږ. نوم باید څه شي موږ سره 1 بیوټ. څلور کاربن دي نو بیوټ او YNE به شي موږ سره څلورو بیوټاین به ما سره شي. صحیح ده. څلور کاربن دي نو 1 بیوټاین ما سره شو. دا ښه نوم یې څه شو 1 بیوټاین شو. بل یې موږ سره ورکړی دې به هم دغه شان کار وکړو. د دې کاربن او دا کاربن دي څلور ونه اړیکې پوره کړي نو هېڅ ضرورت نشته چې هایدروجن سره یو ځای کړو. ها ټول څو کاربن دي څلور. څو هایدروجن لري شپږ. او دا ما سره ګورئ ښه لږانو دې شمېره چې زه ورکړم که نه 1 په 2 باندې ما سره دوه ګونې اړیکه ده او دلته په 1 باندې ما سره درې ګونې اړیکه سوري دلته په دویم باندې درې ګونې اړیکه ده نو زه به ولیکم 2 بیوټاین. 2 بیوټاین. نو دا دواړه او دا درې واړه یو بل سره هومولوګ دي. یاد ولرئ ښه دا چې دی یعنې دا 1 کمپاونډ د 2 سره هم هومولوګ دی او د دریم کمپاونډ سره هم هومولوګ دی خو دا خپل منځ کې هومولوګ نه دي ځکه دا 1 بیوټاین دی 2 بیوټاین دی ایزومر دی ځکه مالیکولي فارموله دواړو یو شی ده C څلور H شپږ ده ساختمانونه مختلف دي یو 1 بیوټاین دی بل 2 بیوټاین دی
نو ایزومیر دي خو 1 بیوټاین او 2 بیوټاین خپل منځ کې هومولوګ نه دي. پروپاین او بیوټاین چې دي 1 بیوټاین دي که 2 بیوټاین دي دا دواړه خپل منځ کې څه دي هومولوګ دي.